बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम زما ګران خواږه ملګرو دوستانو چرته چې وي خاد او آباد اوسئ نن ما ډبل سکرین دی او ډبل سکرین کې تاسو ما سره وینئ پهله به دا خبرو کوم بیا خاص خبرو خلاصه پیش کوم ډبل سکرین کې ما سره کوم ناشته سعود شاه روحانی صاحب SSR ان دادی فارم دی او ماشاءالله په ینګ ایج کې ډېر تکړه یعنی ډېر ټیلنټډ او وکیل دی وکالت کوي د پریکټس کوي हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ډېر لوی د سره یو ټیم دی یعنی کا په خور کی وی کچرت کی وی هر یو کیس وی د پښتنو نو د سره ډېر لوی ټیم موجود دی وخت موږ اسلام آباد کې اوسره ناست نوې افیس یو موږ راغلو مبارکباد ته هم او بیا بل طرف د سره کومه چې د طریق انصاف یو داسې موږ ورته وایو کنه یو طریق انصاف کې اوس موږ ما خپل طرف نه لکه موږ خپل طرف نه بلکې ار نور په کې ډېر ګروپونه وي خو یو موږ وایو چې مخلصه کارکون او غریب کارکون لکه مطلب غریب جست کې واچو چې بس اسه مخلص دی د خان صاحب په کې خو ورته سم ملويږي نه او یو وی د فائدې او چتکون کې کارکون یا ایمینه جوړ شي پی جوړ شي دا کہانی نه بهرحال نن په ولا کې به تاسو سره یو خپاک افغان کلیشز انتهایی پیک ته رسیدلی دي نی لوی جنگ چې تاسو ته ما 13 ورځې ویلا کې ویلیو ډېرو ملګرو په کمنټس کړیو ډېر ملګري په ماته واتس اپ باندې چې دا سره وان دي خو بهرحال یو بدلون طرف ته یو غټه اشاره هم ده او دیزل چې کم پاکستان سټډیز دا هغه فائنل ټچ خبره بکیږي بل خو په دغه معاملو کې ډیورنډ لاین معامله هم راوچته شوې ده په دا افغان ایشوز باندې په دې مسایلو باندې به هم خبره کوو چې څومره پورې دا روان دي بل طرف ته خیبر پختونخوا یعنی خیبر پختونخوا کې تاسو نن ولیدل چې بیا یو لویه جرګه وشوه یعنی جرګه کیلینګ چې کم دی هغه سهیل افریدي صاحب روان کو ینګ سی ایم دی ډېر توقعات ونه خو یقینا چې یو سیز نه فایده نه اوچتېږي نو هغه سیده مشران هم بې عزته شي او مقصد دا وی چې کته یو غونډه وکړي نو هغې نه څه پیدا خبره راوځي خو بهرحال نن جرګه شوې ده هغه به خبره کوو او سعود شاه روحاني صاحب ایډوکیټ صاحب سره به په دې اړه باندې خصوصي خبرې اترې هم کوو موږ سره اخره پورې دا لاګه مو ګورئ تاسو زما ټیک ټاک فیسبوک هغه هم ګورئ نور خو چینل باندې زموږ پروګرامونه تاسو ګورئ ملګرو ول خبره به زه شارټ کټ دا وکړم چې تحریک انصاف باندې رضو ډېر تاسو ته به سعود شاه صاحب حوالې سره د چې کوم نمونه جدوجهد څه نمونه او اوس تحریک انصاف کې روان څه دي اکثر ملګري نن سبا ټرولینګ کوي خبر نه وي فیک نیوز باندې بیا هم خلاف میسیجونه هم کوي خو نن به تاسو څه حقیقت هم واورئ کوشش به هم کوو خو زه تاسو سره اول به د افغانستان او د پاکستان دغه ایشو نه اول کوشش کوم چې سعود شاه صاحب سره خبرې اترې وکړم سعود صاحب اول دا ده چې تاسو ماشاءالله لږ شان بیک ګراونډ که خپل هم کتونکو ته وښیي چې ینګ ایج کې تاسو ماشاءالله خان صاحب سره ډېر زیاتې همدردیانې ډېر نږدې وې او تاسو ټکټ هم کنفرم و ډېرې مسلې خو بس څرنګه چې نور حقداري کسان حق نه محرومه شي نو هغه شانتي تاسو هم بیا حق نه محرومه شوئ تاسو خلاف هم په خپل پټې مینس کې ډېر زیات هغه روان وي خو تاسو هغه ټیم کې جدوجہد شروع کړی و چې کم ټیم کې ټول انډرګراونډ شوي وو یعنی شیر افضل مروت نوم ځکه زیات اخیستلی شو چې هغه وړګیا باندې مشهور شو خو په شا باندې ستاسو غونې ځوانانو ډېر زیات سپورټ و او ډېر زیات هغه بیا په مینس کې تاسو خپل مینس کې هم اختلافات او دا کیسې راغلې اوس دا راته ووایه چې نن هم خیبر پښتونخوا کې سهیل افریدي جرګه او سهیل افریدي باندې خبره کېږي چې اوس بس دم ورځې کمې دي ولې چې کم ټاسک دپاره راوستلی شو هغه مکمل نه شو تاسو څه وایي همداسې د سهیل افریدي صاحب چې انتخاب کېدو نو په هغه ټایم کې الیمین ګنډاپور صاحب کمپیریټیولی ډېر ښه حکومت او پارټي هم ته خوشحاله وه خو د هغه چینجنګ مونږ ځکه وکړو خان صاحب ته به خلک تلو شکایتونه به یې له کولو یو لوبینګ سلسله روانه وه نو ځکه شوی و چې یو خو د ډرونز اټیک والا خبره وه چې خان صاحب وی چې ډرون اټیک په KP کې نه کېږي حالانکه د الیمین ګنډاپور صاحب چې کله وزیر اعلی نو موږ به FIR KP حکومت کو د ډرون خلاف اوس خو
هغه اف آی آر هم نه کیږي، دونه خاموشي شوه. او خان صاحب ویل چې اپریشن هم نه کیږي. او درېمه خبره دا وه، دا خو چونکې خان صاحب نه ویله، خو زمونږ د ټولو خواهش و چې خلک مطمئنه نه و د علي امین ګنډاپور صاحب د سټانس نه سپیسیفیکلی چې کله 26 نومبر کې علي امین ګنډاپور صاحب رالو، هلته ورکران شهیدان شو، نو هغې سره د ورکر مورال ډېر زیات ډاون شو. نو د ټولو دا خواهش و چې سهیل افریدي صاحب به راځي او هغه به یو مزاحمت سیاست کوي بجای دا چې مفاهمت. خو سهیل افریدي صاحب چې کله نه راغلی دی، نو زه دا په خپله ایز ورکر نه ګڼم چې هغه داسې اقدام اوسه پورې اخیستی دی چې د علي امین ګنډاپور صاحب د ګورننس نه یا خو او یا هغه چې کوم دی نو د خان صاحب په رهایۍ کې لکه هغه راشي اډیاله ته ملاقات ته، نو خو الریډي تا ته پته چې تا نه پرېږدي ملاقات ته. نو هلته یو ډرامه وي، هغه لشل کسان ورسره وي او بس پولیس سره پیل نه مذاکرات شوي وي چې بس خلي دلته پرې راځو او کینو او بس. اوس خو نن سبا ګورې جي مخکې به دا خبرې مونږ کولې، خو هغه ټایم کې د چا مفاد په به بدله کېدي. اوس خو نن د عمران خان خور علیمه خان صاحب او د عمران خان خورۍ احمد نیازي، زه وایم چې دا بلډ ریلیشنز دي نه زیات کلوز خو څوک نشته، نه هغه بینیفیشري دي، نه هغې وزارت یې واغوستی دي او نه صحیح کړي دي. خویندې غریبانانې د اډیاله جیل مخامخ ناست دي، کله قرآن مجید وایي ختم کوي، کله څه کوي، مطلب د خپل ورور دپاره چې کوم کوشش کیدی شي. نو اوس خو هغې ځان له یو پارټي شوه، لکه موږ د هغې سره نظریاتي طور پارټي شو. اصل اوس دې وخت کې څومره پارټۍ نه دي ستاسو پارټۍ کې؟ یره په تحریک انصاف کې خو دوه پارټۍ دي، یو هغه چې کوم عمران خان صاحب راویستل غواړي او یو هغه چې عمران خان صاحب نه راویستل غواړي، او هغه چې کوم نه راویستل غواړي د هغې بیا ډېر شاخونه دي، ای بیا په خپلو مضبوط دي، ای بیا په خپلو کې په سیټ او په مفاداتو جنګونه دي. صحیح. نو موږ سره خو د دې نه علاوه چې خان صاحب روباسه د دې نه علاوه موږ سره څه نشته. خپل اوس خبره وکړو که نه چې یو ګورننس بل پارټۍ کې هم لکه ستاسو په شانت ورکر مخلص ورکر بېشماره مخلص ورکر چې کوم دي هغه مخې ته نشي راتلی. هغه وجه دا ده چې پارټۍ کې دننه مافیا ډېره مضبوطه ده، دا ټول خبر هم دي. اوس چې کوم یو خو سهیل افریدي ینګ و، ټولو نه امیدونه و، ډېر ینګ هغه نه، او بل هغه کم ایریا نه راوستی شو. یقینا چې خان صاحب ډېر دا د بدلون خبرې دي، خو چې بدلون خبرې په عملي نه کېږي نو یقینا دا نقصان کېږي. اوس موجوده ټایم کې علي امین ګنډاپور هم سرګرم شوی دی. 13 ورځې په اسلام آباد کې یو غټ بیروکریټس، هغه بیروکریټ زه به وایم چې لنګوټی یار ورته ووایم، اسسټنټ کمشنر و، هغه زما یارو او ډېر تکړه افسر. زه بار وایم چې دیغونه ایڈمنسټریشن تکړه افسر زما په کم جرنلیزم دا 20 سال په دې کې کم لیدلی دی. ریاض مسعود صاحب نوم بیا اوس اخلم، پهله خلکو نه اخیستو خو زه به زه اخلم. هغه بلیم هم چلیږي چې علي امین ګنډاپور ته هغه څیزونه ورکړي دي او علي امین ګنډاپور سرګرم شوی دی او هغه بیا دوباره یو دي هغه ته راځي. خو اصل سوال دا ده چې تا ولیدل چې مینا خان ولا نن سبا په ایکس باندې هم هغه ټیکې هم چلیږي، هغه نور هم چلیږي، اکره پروري تاسو ګورئ. دا خو یو وړوکی مثال دی، یعنی ډېر غټ کرپشن چې کوم دی هغه په دغه دور کې بتاشه روان شوی دی. تاسو څه وایئ په دې باندې؟ کرپشن وجود خو په پاکستان کې شته، که د دې نه څوک انکار کوي دا به زیات موږ به پاک کې پی کې کوو که نه، هلته خو تحریک انصاف راغلی په دې و چې دلته به کرپټ نه وي. ګورئ دا خو ډېره کلیر خبره ده چې سیاست ته خلک د مراعاتو دپاره راځي، د پیسو دپاره راځي. کني لکه ستا ته مختلف لارې کیدي چې ته د خلکو خدمت کوې، که ته په رښتیا په خلکو خفه کېږې نو صرف سیاست خو نه دی چې ته هغه فیلډ ته راځې، ته ډاکټر شه، ته انجینیر شه، ته څه بل وکیل شه، ته په هغه فیلډ کې وکړه. نو د سیاست مطلب خو په پاکستان کې د پاور ګټه د پیسو ګټه ده. نو که دا کرپشن مونږ وایو چې دوی نه کوي نو دا به مونږ زیاتې کوو. خو خبره دا ده چې د کې پي خلک ډېر زیات سفر شو، ځکه چې هغوی دا قرباني ضرور ورکړه چې خپلو وزیرانو وزیر اعلی ته ووایي چې تاسو موږ له کارونه مه کوئ، موږ ستاسو نه د گورننس تپوس کوو چې یاره پنجاب دا د خلکو غلطي ده بیا که نه. خو تاسو عمران خان راخلاص کړئ، لکه دونه غټ چوټ خلکو د عمران خان دپاره ورکو، نو نه هغې عمران خان راخلاصي نه هغې راخلاصوی شي او نه راخلاصوي شي، ځکه چې خپله کریډیبلیټي لوز کا په عوامو کې. تاسو وګورئ جي چې کله دا 26 نومبر کې تقریبا 5000 ورکران زم گرفتار شو، نو په هغه ټایم کې چې کوم سی ایم صاحب کوم 60 کروڑ روپے را لګلې وي وکلا ته، 60 کروڑ روپے
وکالات ما ته ولا فروشو چې یار ته دا دغه مچلکی وی دغه کیسونه دی خرچه او دا پیسې ټول سرکاري فند نه وي نه دا د سرکاري فند نه دا سی ام صاحب د جیب ګوره بهرحال لکه ما خو چې کم چلیدلی دي خبرونه زه خونه کوم کم خبرونه چلیدلی یا فګر جری شو لکه الته نه دا خبرونه چلیده چې دا سرکاري فند نه لاړي دي بهرحال سی ام صاحب جیب نه ورکړي وي 60 کروڑ علي امین ګنڈاپور دا ډېر لوی خبره ده نو هغه پیسې د هغه وکیلانو د لاسه هغه خلکو ته ونه رسي ورکړه یس ما بارها سی ام صاحب په نوټس کې دا خبره راوسته ځکه چې په هغه ټایم کې زه کوارډینیټر ټو سی ام ما د آی ایل ایف چیف او د سی ام ترمنځ کوارډینیشن به ما کولو نو ما سی ام صاحب ته بارها دا خبره خو غریب سی ام هغه چې اوس لکه په دې پیټي ایشوز کې څنګه پریوزم خو هغه پیسې مغه ورکړته ونه رسېدې بیا هغه کیسز آی ایل ایف ته ورکړي شو د هغه خلکو آی ایل ایف والا ټول وکیلان صاحبان زم ماشاءالله چې کله کیمرې او دې ته تکړی ځکه چې سیاسي ورکر سیاسي وکیلان شو زه دا وایم چې پروفیشنل وکیل او په سیاسي وکیل کې ډېر غټ فرق دی ډېر غټ فرق نو هغه کیسونه مس هینډل شو هغه ورکر چې کم دی نو هغه ډېر زیات تکلیف کې دی استادو د چینل توسط سره زه هغه ټول خلکو ته دا ویل غواړم چې کو د چا کیسز وی په اسلام آباد کې د 26 نومبر یا پی ټی آی ریلیټډ زما فم په پروفیشنلی تاسو کیسز هم کوي مونږ ځکه چې او د سره دا پښتنه افغانانو ولتم وایا چې پښتنه افغانان هم ډېر زیات پښتنو نه تمې لري جی بالکل هغه خو اوبویسلی چې کوم د پښتنو مسایل دي یا داسې پروبونو کیسز دي چې خلک غریبانان وي فوټ کولی نشي د لپاره ما یو ټیم تشکیل کړی دی او خپل د وکلا او مونږه دا ویژن دی چې مونږه په دې ذریعہ د خلکو مدد وکړو نو هغه کمینګ بیک ټو د پوینټ چې هغه ورکران ډېر زیات ډیس اپوینټډ شو اوس کته هغې ته بیا وې چې بیا راځه چې ډي چوک ته ځو نو هغې ته ستاسو هغه رویه یاده ده چې مونږ د دې د لاسه په جیل کې ونیول شو دا خلک خو په بلټ پروف ګاډو کې او تاسو چې کم چا سره سایکل نو او نن ورسره بلټ پروف ګاډي دي جی نو هغه دا ټول خوراشي سرکاري ګاډو کې ګاډز وسره دي د لارې کلیر شي روټس کلیر شي چې کم پاتې شي غریب پاتې شي هغه پولیس په ګاډي کې واچي خان په مینا کې یعنی پتنګان دی وسوځي نو هغه خلک اوس دا ضرور ریلایز کوي چې موږ د خان د پر روزو خو ته یو مثبت आवाज پکار دی هغې ته د ټرسټ بحالول غواړي هغې ته دوباره اعتماد ورکول غواړي داسې که تاسو وایئ چې د اتوار په ورځ به اسلام آباد ته ځو نو زما خپل دا خیال دی چې پریریئر ټو دیټ به تاسو ډېر ښه کیمپین کوئ او خلکو سره خپل کنیکشن به واپس بحاله یعنی تاسو بس شارټ کړي موږ وایو تاسو سره به انشاءالله وقتاً فوقتاً ستاسو وکالت باندې هم فارم باندې هم د خلکو ته خیر ښېګړې کار رسولې هم ورسره د سیاسي چې کوم تاسو هغه دغه باندې به پروګرامونه هم کوو او خلکو ته به نظر هم پیش کوو خو هندي شارټ دا راته ووایه چې دې وخت ته څومره پورې ډیسټ اپوینټ شوی چې لکه ته بس وایې چې یاره بالکل اوس ماته لار نه ښکاري یعنی تا سره څومره زیاتی شوی دی یاره جی مونږ خو په هغه ټایم کې چې څوک هم نه وو په پارټۍ کې او زه شیر افضل مروت صاحب وو ټولو خلکو ته پته ده زما اکټیویټیز په پاکستان تحریک انصاف کې زه نن تاسو دا خبره کوم چې ټولو خلکو پریس کانفرنس یې کولې نو په هغه ټایم کې ما 3 کسان شامل کړي دي هغه د پی ټی آی فرسټ اکټیویټیز وو په هغې کې د جنرال عالم خټک صاحب ورور چې کوم د نوخار نه هغه جی یو آی کې او هغه ما شامل کو او په هغه شاملېدو شیر افضل مروت صاحب لاړو خان صاحب ته ویل چې دا ما کړي دي نو هغه سینیر وایس پریزیډنټ کو شامل کړی ما او چې زموږ ټیم هغه په فرنټ او زه په بیک وم نو هغه چې کوم اکټیویټي به ما کوله شیر افضل صاحب خان صاحب شیر افضل مروت صاحب سره تا ډېرې قربانیانې هم وکړي او بیا تا باندې بلیم ولې لګو لکه ستا ځینه چې ګرفتار شو نو هغه ډایرکټ راغلو په تا باندې دا ولې ګوره جي داسې کار چې شیر افضل صاحب چې په لاهور کې ګرفتار شو که نه په فور د فرست ټایم نو زه رالم ما پریس کانفرنس وکړو ما وویل چې اوس به د دې اکټیویټي ټول زه کوم او پارټي به زه چلوم ما یمین ګنډاپور صاحب به ما سره رابطه کړو بیرسټر ګوهر به ما سره رابطه کړو دواړو ته ما دا خبر وکړه چې ټیک ته ځکه چې ای خو میدان کې نو they also needed a person تاسو په چې کوم کنونشن نو سلسله ما او شیر افضل صاحب کوله نو چې 3 ورځې پس ډیر اخلاص شو نو په هغه ټایم کې دا فیل کړ چې بایلو کزه 3 ورځې لم جیل لاړم نو په سلورم پلس باندې دې ټیک اوور کړي نو الته زموږ یو کولډ وار شروع شو کنه خپلو کې حالانکه ما وته وی چې یار ته خپل اکټیویټیز کوه زه خپل اکټیویټیز کوم دا خو موږ خان د پر لګیو خو هغه وی چې ایک معیار میں 2 تلواریں نہیں رہ سکتی هغه رز نه
نو بیا لیټر اون چې کوم دی نو هغه ته به دا انسیکیورټي به زو حالانکه په کار نه خو ډېر غټ لیډر مونږ خو ډېر په هغه لحاظ واړه لیډرانو خو چونکې پی ټی آی کې نور سکونه په هغه ټایم باندې نو هغه زما په کور کې گرفتار شو بجای دا چې ما ته کریډټ را کړی وي چې زما په شان د اټم بم د په کور کې ساتلی دی او پولیس د په کور ریډ وکړو د دونه نقصان شو نو هغه میډیا ته لاړو هغه دا خبره وکړه چې زه د ګرفتاره کړم او حالانکه دفتر پورې ډراپ هم ما کو ما ورته ومې زه سربر راځم نه زه په میډیا ستا صفت کوم ته ما راځه ستا مخې ته نشم کولی که نه یو فني غونته کې کریکټر خو هم دی شیر افضل مروت صاحبانه به سړی څه ګیله وکړي بس صحیح دیرمنا او اس ایس آر د دې چې کوم فارم دی ملګرو دغه خاص کر زموږ پښتانونه چې بیا ډېر غریب وي هغه دپاره خپل بغیر فیس هم کوي هلې ځلې هم کوي او خاص کر زه وایم چې په اسلام آباد کې به داسې فارم تاسو ته بیا نه میلاویږي که کله هم چا ضرورت پېښېږي نو لازمي ورسره رابطه کوئ او سوچا صاحب زموږ ینګ ملګری دی او انشاءالله تاسو به وقتاً فوقتاً دا ګورئ موږ هم کوشش کوو چې د دې نور کم پروفیشنل دی یا نور چې کوم دغه دي په حوالې سره به هم تاسو سره معلومات درکوو خو دې وخت کې زه ته شارټ کټ دا ووایم چې دې وخت کې جړپونه تاسو وینئ په پاک افغان باندې انتهایي زیات شول ولې زیات شول دی په شا باندې که تاسو وګورئ چې وروسته مینس کې ګیپ چې کوم ایران امریکا د مذاکراتو وجه راغله خو دې وخت کې چې کوم افغان ګورنمنټ ته ډېر ملګري وایي ما ته میسجونه راځي چې دلته هلته حالات ټیک ټاک دي الله دې وکړي چې افغانستان په امن او ټیک ټاک وي خو دې سره زموږ دواړه لر بر پښتنو چې کم سفر شول کم سفر کېږي لګیا دي موږ په هغه باندې خبره کوو چې دې وخت کې زموږ مشرانو یا نن امن جرګه چې کومه په هغه کې وشوه په پېښور کې یعنی هغه کې دا ټول چې د امن جرګې خو زموږ د زور د زموږ خبرې مقصد هغه په کار دی چې دلته کې حکمرانان په هغه باندې ودروي کنې تش دغه جرګو چای خوړل سکل باندې هېڅ نه کېږي یعنی د سهیل افریدي په حوالې سره زموږ ورور دی بای دی موږ خوشحالېږو ینګ دی خو چونکې هغه چې کوم په مقصد راغلی هغه مقصد هغه اچیو نه کړه یعنی هغه کې هغه ته ډېر زیات فیلیور راغله نو دې وجې نه برسټر ګور په وضاحت راغله خو دا خبر موږ وړاندې هم ورکړی تاسو ته به یاد وي او دا به تاسو په ریکارډ باندې وي چې هغه ټایم کې ما پس میسیجونه هم شي خو دغه خبره حقیقت دی چې سهیل افریدي پتا چې کومه ده اوس لرې کېدونکې ده اوس مې بي عالمین ګنډپور دوباره څوکۍ ترلاسه کړي یا بل څوک راشي خو د سهیل افریدي چې کوم هغه تقریبا په خیبر پښتونخوا کې بیا بدلون ځي دې سره زموږ د افغانستان چې کوم وار دی د دې نقصان چې کوم دی دا به ډېر زیات پښتنو ته ډېر په پورې پراته وي دې وخت کې که تاسو ته زه فګر جاري کوم یقینا چې په افغانستان کې یا په پاکستان کې چې کوم دغه روان دي یا پاک فوج اخیری دغه وایي چې دې وخت کې یو لکه پالیسي ده چې دغه ترهګرۍ به بیخ نه ورکوو نو الله دې وکړي چې د افغانستان خلک چې کوم دي په دې باندې پوه شي خلک نه خلک خو پوه دي خو حکمرانان چې په دغه سچویشن نه زر وځي او بل دغه سره د ولس چې کومې ستونزې دي هغه هم خلاصې شي انشاءالله تاسو سره به بیا راځو او یو جنان منا د اس ایس آر فارم یعنی سعود شاه روحاني صاحب او یو دغه اسلام آباد کې F11 کې د دې افیس موږ مبارکباد هم ورته ورکوو او الله دې وکړي چې د دې روغ نیت هم دی یعنی ټیک دا یو وکالت خپل هغه پیشه کوي خو ورسره د زړه همدردي یعنی همدرد چې کوم وي د زړه درد لري نو هغه هم ډېر زیات ضروري وي چې انسانیت ورکې شته او انساني خدمت هم کوي نو که څوک هم دا ځای کې مختلف کیسز وي هر نمونه کیسز وي که هغه کرمینل وي که هغه نور په امنې وي خو دې سره رابطه هم کولی شي ډېره مننه خوشحاله او آباد اوسئ